ختیس کې هوایي ځواکونه فعال دي او وخت نا وخت د ختیس په کچه د طبي پیښو پر مهال د ژغورنې په عملیاتو کې برخه اخلي. په ختیس کې د دغه ځواکونو کومندان وایي دا چې جګړه نشته، د تیر کال راهیسې هوایي ځواک یوازې د ختیس په بېلابېلو سیمو کې د ژغورنې عملیاتو په پایله کې 202 تنه له سیلابونو ژغورلي دي. د هوایي ځواک مجاهدینو له طرفه د مشرتابه د حکم په اساس باندې د لغمان ولایت په قرغی ولسوالۍ کې، د ننګرهار ولایت په کامې ولسوالۍ کې، مومندرې ولسوالۍ کې، همداراز په ګوشتې ولسوالۍ کې، او تقریبا دا درې یا څلور ورځې مخکې په حصارک ولسوالۍ کې اټکل له مخې 202 کسان هغه ژغورل شوي. د دغه ځواکونو سرتیرو د ژغورنې په وروستیو عملیاتو کې د ننګرهار حصارک ولسوالۍ کې شپږ تنه هغه کسان ژغورلي کوم چې په یوه سیلاب کې بند پاتې وو او د مرګ له ګواښ سره مخامخ وو. دلته د دغه هوایي ځواک کارکوونکي او پیلوټان نوي څوک نه دي، بلکې په تیر نظام کې هم دنده پر مخ بیوله. د یوې چورلکې پیلوټ وایي دنده کې خوشحاله دی او بهر ته له وتلو ملګرو غواړي چې بیرته د هیواد ته راستانه شي او خپلې خاورې او ولس ته د دوی سره اوږه په اوږه خدمت وکړي. او ډیر ښه احساس او ډیر خوشحاله یم چې خپل غریب ولس ته خدمت کوم. د پرواز په واسطه باندې تقریبا یو 15 میاشتې مخکې هغه عمومي سیلابونه چې په افغانستان کې راغلي وو، په ځونې شرق هم راغلي وو، چې موږ وکولای شو په لغمان کې، په کامې کې، په کونړ کې دې ساحو کې پروازونه وکړو، خلک هم وژغورل. خپل مسلکي وظایف اجرا کوو، موږ مشکل نه لرو. نو د هغو نه هم همدا خواهش دی چې راشي خپل وطن او خپل ټاټوبي ته خدمت وکړي. د تیر لوی اختر په ورځ په حصارک ولسوالۍ کې د غزواک په وروستۍ طبیعي پیښه کې هغه شپږ کسان ژغورلي کوم چې په سیلاب کې بند پاتې وو. د دغه ژغورل شوو کسانو له ډلې یو هغه حضرت علي دی. نوموړی د هوایي ځواک د ژغورنې عملیات ستایي. په سیلاب کې را ایسار شو، د افغانستان اسلامي امارت نه د هوایي ځواکونو مشرانو نه موږ ډېره مننه کوو. په خپلو په سترګو باندې مرګ ولید او سیلاب باندې راغی او دوی مرګ موږ وژغورلو. د ختیځې سیمې د هوایي ځواکونو د مسؤلینو د معلوماتو له مخې دمګړۍ د دوی ټولې چورلکې فعاله دي او پرسونل یې هم پوره دی. دوی وایي خوښ دي چې جګړه نشته او اوس یوازې د اړتیا پر مهال د خپل ولس د ژغورنې په موخه عملیتونه ترسره کوي.